Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear students, ilalaram stas batola ro aw jodas. Zmanam de Mansoor Ahmad bache sa zma taluk da district of Shinasadi. Dear students, the social media pro platform bandi da awal wara de chmur stas pa khidmat ki da physics o da chemistry lectures pa pashto zuban ki record hoye. Da de lectures da record ho dwa maqsad de. Yo maqsad khuda de ch kam students ch ghariban students wi agda e padoy ne si chadi ulad si academies da ya tuitions da dore. کلاسز واخلی نو دا هغه خاص کر دا هغه ژوند لپاره د مرسته کو ریکارډو یم دویم دا هغه ژوند لپاره اکثره زموږ په علاقه کې دا سټډنټس موجود دي چې هغه غواړي چې د سوشل میډیا سره لرننګ وکړي زده کړو وکړي خو مسره دا شی دا هغه په وردو یا د انګریزي زبان باندې یو لیکچر باندې ښه سر نه خلاصيږي نو زه د خپل علاقه د خپل پښتونوال لپاره زه دا لیکچر سره ریکارډوم دا لیکچر سیدی په دی باندې د 9 تو د 10 فزیکس کیمستری او دا غته د ای پی سی فرست ایئر سیکنډ ایئر د فزیکس او د کیمستری لیکچر سیدی و ان شاء الله پر دې چینل باندې ملاو سی موږ اول سٹارټ د کلاس 9 دا خو د فزیکس او د کیمستری سره نو ان شاء الله دا چې د بلوچستان بورډ د سلیبس مطابق دی ټاپیک بای ټاپیک و ان شاء الله ار ټاپیک په ډیټیل باندې ایکسپلین وو موږ ان شاء الله دا غته چې کوم ایکسرسایز ایم اس کیوز دی نمریکل دی شارټ کوشن دی هغه به ان شاء الله موږ د سبق کو په ډیټیل باندې وی ایکسپلین کو نو سې زدا یو گزارش دی دا کم چې کم تا لیکچر کو لري کچیر دا پر فیسبوک دی نو زما پیج لایک یا که یوټیوب چینل دی نو تی چینل سبسکرایب کړئ او دا کم چې لیکچر زی و خپل فرندز یا همسایه یا دا سټوډنټس هغه اکیډمی نه نشکلی نو تاسو لینکس هغه ته هم شیر کړئ نو راځئ نن اول سٹارټ خو د کلاس 9 د فزیکس د کلاس 9 فزیکس یعنی د 9 فزیکس چپټر نمبر 1 د هغه نوم دی مر سره فزیکل کوانټیټیز اند میجرمنت د میجرمنت کم لفظ دی اکثر خلک دا د میجرمنت په ځای میجرمنت هم وایي اجی کم تور چې هغه سپو کې سایلنت کې نو د میجرمنت په ځای د میجرمنت هم وایي نو اول چپټر چې دی قدرمونو دا د میجرمنت د پیمایش او د فزیکل کوانټیټیز په مطابق باندې دی نو موږ به سٹارټ واخو تی داس چمو کې سټوډنټس خپل نوټ بک راو باسي پین راو باسي د دې کم نوټس دی دا الریډي ما سره کړی دی دلته لیکلې دي تی به سمو کې خالي به کاپي کړي نو ټایم د بچاو کې ولا فارما اول دې سره کړی دی لیکلې دي نو موږ سٹارټ واخو اول د فزیکس فزیکس چینج دی زه د هغه سره سٹارټ هم چې فار ایگزامپل دا چم د سټوډنټ په فزیکس په یو شی باندې سره خلاصيږي نو موږ د ډیر انیشل څه چې شاخو خپل سٹارټ واخو راځي اول وګور ورډ فزیکس فزیکس مراد چیش دی فیزیکس د اردو میډیم ولا یعنی سرکاري سکول ولا دته ورکیږي طبیعت وایي نو فیزیکس مرا چیش دی اول موږ د فیزیکس ورډ د اوریجن په اړه کې ګورچې دا فیزیکس ورډ اکثر کو اکثر سو یو کم زبان سدي او د دې مطلب چیش دی د سرنت کم د فیزیکس تور چلی دا د ګریک زبان یعنی په اردو کې هغه تور کیږي یوناني زبان دا د یوناني زبان یعنی د ګریک ورډ فیزیکوس اکثر سو دی چیز فیزیکوس او په انګلیسي کې د دې مطلب څه دی نیچرل فارم یعنی اردو مطلب د دې چې جوړیږي قدرتي شکل جوړیږي یعنی کم د فیزیکس ورډز دی دا د کریک زبان لفظ فیزیکوس اخصل سوی دی په انګلیسي کې دغه مطلب نیچرل فارم جوړیږي او په اردو کې هغه تور کیږي قدرتي شکل یعنی فیزیکس مراچش دی فیزیکس ګریک والا کم فیزیکوس یو ته وایي دا غس مراد نیچرل فارم دی یعنی د یو شی هغه شکل چې هغه نیچر ور کړی خدای پاک ور کړی فار ایگزامپل مرستې کو ګور ټریز دی مرستې سره سٹونز ماونټینز دا تمام هغه شان چې هغه ته شیپ یعنی شکل چې ور کړی خدای پاک ور کړی هغه تر کیش نیچرل فارم اوس کوم څه مارکر واخو ډیر سټوډنټ دا یو نیچرل فارم نه دی بلکې دا مرستې چیز دی یو سینتټیک فارم دی یعنی سینتټیک فارم سمورا چې دا انسان انسانانو جوړ کړی دی نو فزیکس ته فزیکوس ولې وایي یعنی د دې اوریجن مطلب څه دی د دې مطلب دا دی کله چې ساينس اډوانس نه و لوب ترکیان نه و کړی نو په هغه ټیم کې ساينس کم چې ولو سٹارټ د نیچرل پانس ولو پر غټ غټ شان باندې مطلب سټونز پر ماونټینز پر ټریز پر دا کم نیچرل پانس چې پر دې څه دی خپل شخصي د سټډیز اغاسه غسی دی نو په دا وجه دا غو فزیکوس لفظ چې شو دی فزیکس و دی نو موږ دا کوم دا چې دا موږ په سټېټمنټ کې لیکلای دي سټېټمنټ دا ترا دي چې دا ورډ فزیکس هاز بین ټیکن فرام ګریک ورډ فزیکوس which means natural form yani
The word physics has been derived from Greek word physikos, which means natural form. Yani physics the Greek zuban lafz physikos asal sawdi, je daga matlab chiz de natural form di. Examples mursa chiz di guys, examples mursa wood like a trees chiz wala mursa na check sura stone, dabar chuta wa mountain, hills, panun ghurun wagaira da mursa tamam chiz di, da mursa de natural form. No, sir, guys, that the physics definition of the definition absolutely not. Will you reason chisli what the chisli? That must come statement will you? That serve the physics, the word, the origin of Barakidae. That must the yo definition of Nadira Sholi. No, Kasuak must adopt the physics, yani the Taviat. Mkhpal say a definition of chisli. No, Akaba must the difference define ko. The physics, the definition, Samahya, dwa important term di, yani dwa important words di. Yo mursara meter di. Dwayam mursa chizdi guys, energy da. Che da dwa term mush clear kal. No da aga sabad ki mush dir asani sara physics sabak waiso, define waiso. No mush va start wa khuda our term matter asa. Pa urdu ki jadwa ki jay mada. Mada sa murad chizdi. Ur gori, student mada sa murad ar haga shay che aga mas lari or isa na isa chizni se zgay ni se. Mada sa murad, yani matter sa murad chizdi guys, هر هغه شی چې هغه ماس لري ډیر خلک دا وایي چې هر هغه شی هغه وزن لري ګوره سټوډنټس موږ ته زده کړه کوو خاص کر دا ساينس دی نو په ساينس کې به موږ دا کم شیان چې موږ تقریبا په ډیلي روټین کې غلط وایو نو موږ دا کوشش کوو چې دا شیان څه پوکو صحیح کړو نو سټوډنټس که موږ دا ووایو د میټر په ډیفینیشن کې چې هر هغه شی چې هغه وزن لري او زنګ نشي هغه د چی شول کیږي هغه د میټر ول کیږي نو د وزن لفظ استعمالول وزن چې په انګریزي کې یا په ساينس یا په فزیکس هغه ته ویټ وایي نو دا مرسته چې دا غلط دی ګوره یو ټیم داسې ټیم ورو چې په هغه ټیم کې د ماس او د ویټ یو کنسپټ ول یعنی ساينس دا نه ودا سوچ چې ماس او ویټ څه دا ډول یو شی دی لیکن چې کوم کې فزیکس هم اډوانس سولو ترقی وکړه په دې کې چینجز راغلو نو دې ولر سو میټر او ویټ په مابیس کې ډېر غټ شراو وسی ډیفرنس راو وسی نو د میټر فور ډیفینیشن کې موږ به د ویټ لفظ نه استعمالو موږ به لفظ استعمالو ماس چې په وردو کې هغه ډول کېږي کیمیات په دا ولر چې دا شی ماس مې کړی دی سټوډنټ ایا چکړی دی نو میټر سمورا چیز دی اني ثینګ ویچ هاز ماس اند اکوفایز سم سپیس is known as meter yani ar aga shay da aga mass hi aur aga is zain is waqt shur ki meter for example da marker de mush ka da ugur da de measurement to ke mass hi ko mass hi ugur for example suppose mush da waqt hi par balance bande par da razu sta mush waqt hi mush waqt hi da de mass hi aga 200 gram lo bi da mush sar zain is for example da end de for end man marker frode no da mush sar chi shunyu zain unyu da mush sar chi de meter de say so na example mush sar chi de different the meter ya mush ko ko da meter mush sara په جنرالي پر عام کنډیشنز باندې یعنی پر عام ټمپریچر او پریشر باندې د دې مر سر سو سټیټ دی سو حالت دی درې حالت دی یو سالیډ دی دویم لیکوډ دی درېم شته ګیس دی اوس کته دا اوس روند چې پلازما خوند د میټر سټیټ دی دیر از نو ډاوټ یز شک نه چې پلازما د میټر سټیټ دی خو دا هغه لپاره کنډیشن دا شی دی سټوډنټ چې پلازما کم سټیټ دی هغه پر زیات ټمپریچر او پر آی پریشر باندې سم کیږي موږ جوړوي سو نو ما ته خبر او کده عام کنډیشنز ده یعنی پر نارمل ټمپریچر او پریشر باندې د موږ سو سټیټ دي درې سټیټ دي سالیډ لیکوډ ګیس نو سالیډ ایگزامپل موږ سره بوک کتاب سالیډ هغه شی دی چې د میټر هغه ټایپ دی چې هغه چی شوی خاص شیپ لري ټیک سره هغه خپل فکس چی لري والیوم لري موږ نو ته انشاء الله په ډیټیل ډیسکس کوو لکه فوکس سره پین سره موږ سره سٹون سره ایتسټرا دا تمام چی دي موږ سره سالیډ دي چې هغه ایگزامپل دی د چی د میټر دی دا هغه لیکوډ لیکوډ چی سره کیږي سټوډنټ هر هغه شی چې هغه بهیږي فار ایگزامپل واټر موږ سره چی لیکوډ دی مرکری مرکری کتا چې د ترمامیټر کې کم اثر لیکوډ استعمالیږي واغه د چی شو کیږي مرکری ول کیږي پټرول لیکوډ پټرول چی سره موږ سره اغم بهیږي نو هغه شی د میټر هغه سټیټ چې هغه بهیږي هغه شو کیږي لیکوډ ول کیږي دا خطر گیسز گیسز په ځان خود مرسته چی دی میټر دی اوس فار ایگزامپل اواز دا اواز مرسته چی دی میټر دی دا چی دی ماس لري گیسز په دې کې موجود دی او دا سپیس نسی زای کو پای کی اوس که څنګه دا کو شنو کی چې سم دا سم زای کو پای کی یا دا سم ماس لري د دې کامن اسانه
کنسپټ کلیروم د پاره اسانه خبره ده چې و چې سټیم موږ په کورو کې کوم سلندر استعمالو د ګیس کوم ډبې چې استعمالو موږ چې سټیم دکاندار له ورسو هغه ته موږ سوای موږ یو کیلو ګیس واچو نو موږ دا شی خپله د دې چې شو اقرار کو چې موږ یو کیلو یعنی د دې مطلب دا شی چې ګیس چې سره ماس لري بل کته دې یو سلندر ته فار اگزامپل 2 کی جی ګیس ور لویږي نو موږ دا سلندر ته زیات زیات 2 کی جی ګیس ور لویږي ته دې سم مطلب دا چې نو سپیس دې هغه نسی ورته سم کوئسه نسی اكو پای کوي نو دا دې مطلب دا چې ګیس ز بزاتې خو چی دې ور سره ډیر ژوند میټر دې اکسیجن ګیس کم لیوینګ ارګانیزم چا خې او په بدی کې موږ کم ګیس راو کاربن ډای اکسایډ دا تمام سره چی دې دا ګیس دې میټر اگزامپلز دې دوی امپورټنت ټرمز دې اغه زموږ سره چیز ده انرژي ده و انرژي ته دویم نوم ورکو پوتنشل په اردو کې دا ورکیږي توانایی اوس پوتنشل چی څه ورکیږي یا انرژي چی څه ورکیږي ډیفرنت انرژي یا پوتنشل دا ته ورکیږي چې ته یو کار کوې د یو کار و صنعت ته چی ورکیږي انرژي ورکیږي بیا اکثره خلک داسې ډیفینیشن کوي چې د ابیلیټي آف ا باډي ټو ډو ورک از کال انرژي دلته موږ دا په کار چې موږ د ابیلیټي لپس نه کوو استعمال چی شي Student the ability labs merge the nook is the mother. Ability samurai is the cabliati. Do the merge labs is malu capability. Capability samurai is the salayati. No kayo salay car key, pas cabliati nuki, pachisha key, pas salayati key. Tixuno, no merge the ability labs may smallow, the chlaps may smallow, the capability. No energy ya potential is the different the capability of a body. The yo jism of a salayat. To do some work چا غلش چی شو کی کار وک is known as energy و هغه شو کی چې انرژي ور کیږي فار اگزامپل کومش فوتبال کو دا چې انرژي ده ک انرژي نه مش فوتبال نس کوی نو پلینګ فوتبال از د اگزامپل اف انرژي سیمیلرلی رائټینګ ا لیټر ک یو خط کې دام چې انرژي ده فار اگزامپل ز لیکچر اخن سپیکینګ کوم دام چې انرژي ده نو انرژي مات هغه صلاحیت را کړی دي چې ز چی شو کوم سپیکینګ وکم نو دا یو کار پر پامول صلاحیت شور کیږي سټرنس انرژي ول کیږي نو آی هوپ چې موږ په میټر او په انرژي دوار باندې وسر سر اوسلو شخ لاسلو نو چې په میټر او په انرژي سر سر خلاصلو اوس به موږ راسو فزیکس وسبو کو ډیفاین به کو د فزیکس وچ شو کو ډیفینیشن کو ګوره سټرنس فزیکس چی شي فزیکس د ساينس هغه برانچ دی هغه شاخ دی چې په هغه کې موږ یا میټر سټډي کو یا انرژي سټډي کو یا د میټر او د انرژي په نایبینس کې باهمي تعلق سپو کو سټډي کو دا څه ول کیږي فزیکس ول کیږي واټ از فزیکس د برانچ اف ساينس د ساينس هغه شاخ which deals with چې دا هغه تعلق دی with the study of matter the matter د مطالعې سره یا د انرژي د مطالعې سره یا and mutual relationship between them یا د matter او انرژي په مابینس کې موږ باندې تعلقات سپو کو study of the شو کې فزیکس ول کې یعنی فزیکس چیستی ک صرف موږ matter study کو dear student وداتم شو کې فزیکس ول کې ک صرف موږ انرژي study کو داتم شو کې فزیکس ول کې کمو ژوندار سو میټ یا مژ میټر او انرژي یا د دې دوه په مایبینس کې بهمي تعلق سره د کوداتن شول کیږي فزیکس ول کیږي نو اکثر سټوډنټ به دې کمپیوز دي چې د میټر او د انرژي په مایبینس کې میوچوال تعلق یا میوچوال ریلیشن شپ سره مراد څه دی سټوډنټس د میټر او د انرژي په مایبینس کې میوچوال ریلیشن شپ سره مراد د اينشټاين ایکويشن دی یعنی E is equal to mc square کچا موږ صدا کوشن وکي چې د میټر او د انرژي په مایبینس کې کوم تعلق دی موږ به سوال دی چې د میټر او د انرژي په مایبینس کې میوچوال ریلیشن شپ څه دی هغه E is equal to mc square دی دا E is equal to mc square و دا د ورکیج اينشټاين ایکويشن اينشټاين د ماډرن فزیکس یو غټ ساينټیسټ دی موږ دې به نو ته ان شاء الله سړی کو نو د په مطابق انرژي او میټرز یا ماس چې دي دا د دوه ډیفرنٹ انټایټیز نه دي دا د دوه ډیفرنٹ کوانټیټیز نه دي انرژي چې هغه موږ په ماس کې کنورټ کوي سو ماس چې هغه موږ په چې کنورټ کوي سو په انرژي کې کنورټ کوي سو شرط دا دی چې سی سکوير موږ چې شېر دو کانستنت شېر دو سینس نو د انرژي او د میټر په مایبینس کې میچوال ریلیشن شپ سره مراد دا دی چې موږ انرژي په میټر کې کنورټ کوي سو میټر په انرژي کې کنورټ کوي سو دا د
بیا ډیفرنٹ کوانټیټیز نه دي دوه ډیفرنٹ مختلف شیان نه دي دا یو قسم شیان دي یو په بل کې بدلیږي که سچ هم سکوير اپ دی سی یعنی سکوير اپ دی سپیډ اپلاید شي کړو کانسټنت کړو و دا د ورکیج آینسټاین ایکویشن ای سمورا چیز دی ډیفرنٹ انرجی دا ام سمورا چیز دی ماس دی سی سمورا چیز دی سپیډ اپ لایټ دی سپیډ اپ لایټ سمورا چیز دی چې موږ سپیډ اپ لایټ چې هغه ته موږ وایي یونیورسل کانسټنټ او دا هغه ویلیو چې موږ سره 3 into 10 raised to power 8 meter per second yani 30 crore meter per second pa 30 crore ke speed kam light se avachish ke distance ki dadya samura chiz de 3 into 10 raised to power 8 meter per second samura da is rent kam sun chiz de aur arch de the sun se kam radiations kam light rasi hai tits the our speed so de 30 crore meter per second de che pa scientific notation ke murda ta rali ko 3 into 10 raised to power 8 meter per second se so was kamur sa don so da question ke che sir energy starts the e sa da mush pa e za ya kala the mass starts the aga pa m ni mush da m sa za ya ki speed of light starts the a khud s sa da speed ya light mush wa khud s sa da no mush pa c uni represent ko student da ga wa cha da reason da shay di che speed of light da kam light sha zi da mar sa da mzi ki wa da wa ga da wal ki je cosmic rays kam rays student cosmic rays اغه ریس چې اغه د سنس د ارتو خاطر ازي اب چونکه د کاسمیک ریس سٹارټ د سی صدی نو په دا وجه سپیډ اپ دی لایټ مش په چې زایرو سټوډنټ په سی باندې زایرو نو زه دا اینه لرم چې سټوډنټ تاسو به د نن په دا بنیادی لیکچرز باندې سر خلاصو وي دا زموږ اول لیکچرونو ان شاء الله سټوډنټ سبا موږ دویم لیک ټاپک سټډي کو دا چپټر د څنګه موږ سره نن چې فزیکل کوانټیټیز دی نو کدر مونږ سمارټي سټوډنټس اوس به پر تی باندې یو دا کوېشن وکم نو ته می انسر ما ته په کمنټ باکس کې راکې ان اسانه کوېشن دی کوېشن دا دی اکثر کتی او لدلې دا سپنی ټایپ کوېشن دی چې هغه مر سر کوېشن دا دی کوېشن وار سټوډنټ انسر په کمنټ کې راکې کوېشن دا دی کیا نر ماده او سکتا ہے سنر چې دی هغه مر سر ماده کدی سي کنه نو د دې انسر وتی سپوکې په کمنټ کې ما ته راکې نو ان شاء الله سټوډنټس کته سم لیکچر ورسوي دی چینل سبسکرائب کی پیج لائک کی او خپل کمنٹ را کی مخ شیئر کی ان شاء الله به مل ملایو جو په یو بل لیکچر کی دراغو پر اجازه را کی د الله امان